د الله بندگانو په هغه حدیث کې راغلی دی چې امام مسلم په خپل صحیح کې ل عبد الله بن عمر بن عاص رضی الله عنه په روایت نقل کړی دی چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدل دی چې فرمایل یې هغه سو کامیاب دی چې الله تعالی ورته د اسلام توفیق ورکړي او گزاره حاله روزی په نصیب شي او الله تعالی په خپل ورکړي نعمتونو قانع کړي. همداراز په هغه حدیث کې راځي چې بخاری او مسلم د ابو هريره رضی الله عنه په روایت نقل کړی دی. هغه وایي ما لرسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدلی دی چې هغه وفرمایل ای الله د محمد د کورنۍ روزی گزاره حاله وګرځوا. دا نبوي مضبوطه او لوی لارښوونه ده کامل پریوشي نو ښایسته نتیجه به وي ځکه په دې کې قناعت دی چې د نفس سکون او د زړه اطمینان پرې راځي ځکه دا دنیا د تللو کور دی. له دې نه د انسان سره هغه څه آخرت ته ملګری ځي چې له ځان نه یې مخکې لیږلی وي.